علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ساس روز تاس ملگر قاسم صافی وزل ویاس تاس په خدمت کې حاضر ما مراٹھی مازیګر فیض له طرفه او ایم ٹی وی یعنی مراٹھی ٹی وی چینل له طرفه په پروگرام کې تاس ټول ته خرکلی ویم او پروگرام مراوړې ده وزیر اعظم ته څه پیغام نو په دې پروگرام کې موږ پیغامونه لیږو بچاته وزیر اعظم ته نو تاسو به موږ ګورئ په دې شیشه باندې چې خلک څنګه څنګه پیغامونه لیږي نو راځئ موږ سره دا وخت موږ سره یو بابا موجود دی او دغه نه به تپوسونه کوو ستاسو نام دی جی زما نوم حاجی علم زیب حاجی علم زیب د کوم ځای اوسیدونکی چوپالونو چوپالونو دی ته چوپالونو ولې ویل شي پهله خو راته ده وایي دا جی پخوا زمانه کې مشران یو سفر ساس کړی داسې یو ډګه ساس کړی کنه دا ځای خوړ او هغه بیا هغې نه بس دا علاقه داسې شاله وه کنه نو هغه مشران دا علاقه آباده کړې ده او دا دغه آباد کړي دي نو په دې وجه باندې هغې ته چوپالونه وایي چوپالونو باره کښې خو تاسو دا واورئ چې دې ته چوپالونه ولې ویلې شو اوس به وزیر اعظم ته څه پیغام لیږل غواړي بس موږ امن غواړو چې مو ملک مو امن وي بس رزق خدای سره دی او صرف امن غواړو بس ډېره زیاته مننه کوو ډېره زیاته مننه وتلې دي دا وخت موږ سره یو ملګری موجود دی تاسو څه نامه دی امین الله امین الله د کوم ځای د شیرپور شیرپور ماهو شیرپور ماهو شیرپور حاجی وزیر اعظم ته څه پیغام لیږل غواړی وزیر اعظم ته به موږ څه پیغام ولیږو ټولې دنیا ته پته ده چې هر یو څیز ګران دی ګراني زیاته ده ټیکسونه لګېدلي دي او داسې ټیکسونه لګېدلي چې موږ هغه دغه خبره چې وړو اغېستو پورې اریان کړي زه نه یم خبره ټیکسونه چا لګولي نو نو بل چا خو نه دي لګولي لکه نن سبا حالات داسې روان دی که مخکې به زموږ سره لږ ډېر روزګار چلېدو هغه هم ولاړ دی موږ صرف مازیګر کې راوځو صرف سوپ خرڅو هغې کې 200 یا 300 پاتې شي هغه هم بیا څه نه وي نو لکه حالات داسې روان دی چې هر یو څیز ګران دی که نه لکه بجلی موږ پسې ګرانه ده موږ صرف بلیټونه لګوو موږ پسې 8000 بیل راغلی ډېره زیاته مننه کوو مکمل شاه د کوم ځای موږ دلته بره ګل ملا کلی ورته وایي د هغې حاجي د ګل ملا کلی وزیر اعظم ته څه پیغام لیږل غواړي ولیږئ نو وزیر اعظم ته خو دا پیغام لیږم چې دې خوا په 27 تاریخ باندې دلته درنه شروع کوي دې خوا چې کوم دی نو په 29 باندې 29 باندې اجتماع ده هغه خو لاړه ګډه وډه شوله دې خوا چې کوم دی نو په ملک کې فضل الرحمان دغه کوي دا هغه دغه لوبه ده دې خوا د ډاکترانو ورته اړینه دي دې خوا چې کوم دی د استادانو دي نن د تاجرانو اړتال دی هر څه اسلام آباد ته ټول تېري نو زه دا وایم دې خوا د انډیا خطره ده نو ده ته زه دا سوال جواب کوم او دا سوال ورته کوم چې وروره یا دا ملک پرېږده دا مسله یا دا مسله حل کا او یا دا ملک پرېږده ځکه چې خدای دی د دې مارکیټ 3000 روپۍ کرایه ده درې دی دا انصاف کم یو کتاب کې دا انصاف دی هر څه ګران دي او زمونږ دغه حالات دي ډېره زیاته مننه کوو د بابا فریاد او جلا تاسو واورېدل وزیر اعظم صاحب ته دا پیغام ورسېده دا بس تاسو په ذریعه باندې رسي چې څوک هم دا ویډیو ګوري دا ځان سره شیر کړئ ډېره زیاته مننه تاسو نام دی جی محسن علی شاه محسن علی شاه د کوم ځای موږ د دې ځای دې د اوسیدونکي د دې ځای نوم څه دی ملا کلی ګل ملا کلی او ملا کلی چوپالونه کې ها حاجی او کار څه کوي نه پاره دې دکان دی ایسکریم او دی جوس دی او اوس دې یخنه کې بګي سوپر سو مایان او چرک نو وزیر اعظم ته څه پیغام لیږل غواړی پروګرام دی وزیر اعظم ته پیغامونه بس وزیر اعظم ته دا پیغام دی چې کوم کار شروع کړی د کرپشن خلاف دا ښه کارونه شروع کړی دي موږ هغه سره ملګري په دې کې او ان شاء الله تعالی به په دې کې کامیابیږي ګیلې شوکې ته څه لرې هیڅ شکوا نشته ګیله ګراني خلک وایي ګراني راوسته د هغې باره کې بس ګراني خو دا منو خو دا بس حالاتو مطابق بس ټیک شي ان شاء الله تعالی حاجي ډېره زیاته مننه کوو
تاسو نام دی جی؟ ما ابتهار احمد نوم دی او په خانجی باندې می خلک پیژن په خانجی باندې خانجی درته ولی وای نو بس دا خلکو یو خپل مینا دا بس خانجی درته وای د کوم زیه زړه د ګول مولا کریم جی د ګول مولا کلی زیاتره خلک دلته کې کم دی کم کاروباریان خلک دی دا د ګول مولا کلی دی او دا ځای چې کم دی چوپالو ندی دلته کې مخکې چوپړې په دې باندې دا مشهور شوی دی خاجی نو وزیر اعظم تاسو پیغام لیږل غواړي اعظم ته خو زه دا پیغام لیږم چې د ډاکټرانو کم حالات شروع کړي کنه نو دا ځان ته نقصان نه زمون غریبو ته نقصان دی دا خو د مکمل لري کې دومره ینګ لکان ډاکټران دی غدي واپس وړي دې د زمون غلو څه ضرورت نشته ځکه چې زمون کم غریب دی کم ماشوم دی نو هغه خو سرکاري علاج ته ځي پرایویټ علاج د څوک نشي تللی او هغه دې ډاکټران ولتال کړي نو یا به هغه مري او یا بل ته کیسې پروت دي چې دغه مکمل لري کې ینګ لکان دی دومره ینګ لکان دی ټول ډاکټران دی دینه خخه ډاکټران دی هغه دې موږ له واپس وړي پدې د زمونږ دغه پیغام دی چې دا ورته مکمل ورورس نو څنګه به ورته رسی دا سه به ورته رسی تاسو په تر باندې برسی نور چلونو باندې رسی د مراتی په مازیګر باندې ډیر زیاته مننه دا ویډیو چې دا او د دې د پیغام چې کم دی دا به تاسو په ذریعہ باندې رسی سو کم دا ویډیو ګوري دا خپل ملګرو سره چې دا ضرور شریک کړئ چې وزیر اعظم سره دا پیغام ورسی